السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خوشحاله یم د غوږونو ترمنځ ځان وینم. د تلویزیون د رئیس نه مننه او د کارونو چې ته بلنه راکړه او د دواړو خارجه وزیرانو دا زما انتخاب دی. احترام او اقدار قدرمن اوسه. زموږ د شعر او د نظم ژبه لوی استاد کاروان انتظار ته مو نسپارو. یوه غزل و بیګا روښانه وه د لمر نه د سپوږمۍ لمنه راخوره کړې وه په ځان د پنځلسۍ لمنه شنه سره لمن د غمیدار کمیس په شپول کې بنده سپوږمۍ هم ځان له جوړه کړې وه کوچۍ لمنه نور رسېدلی دی تر اوجه ستا د مخ انتظار که چېرته واړوله باد ستا له خولګۍ لمنه بې حیا پېغلې د عینکې ځان ته وګوري لږ ولې لنډه کړله خپله افغانۍ لمنه او زما کوچۍ زما ابۍ ماته نارې کړې ویلې هلکی زر شه اړوه زر د کېږدۍ لمنه او د لمونځ نه وروسته د جومات ملا دعا کې وویل د لمونځ نه وروستو د جومات ملا دعا کې وویل خدایه کړي یار ته د پښتون د خپلواکۍ لمنه خدایه کړي یار ته د پښتون د خپلواکۍ لمنه. نظم و سپین نظم البته مخکري نظم دی. دلته د لویې کورنۍ یو وړوکی سړی ناست دی نس حقاني شکر دی که شاعر دی. د غزل پورې خو به ونه رسېږي زه غزل کې لاس هم نه لرم. په بدنیتۍ چې څوک راغلي سر یې نه دی وړی وزیر صاحب په بدنیتۍ چې څوک راغلي سر یې نه دی وړی او دنګو ځوانو دنګو سرونو دلته خم خوړلی په دې زانګو کې فطرتي داسې لقب پروت دی چې روغ ترې نه ځي خامخا ماشه لړم خوړلی په دې زانګو کې فطرتي داسې لقب پروت دی چې روغ ترې نه ځي خامخا ماشه لړم خوړلی. موږ غریب یو خو د چا برند کتو ته ټیټ نه ګورو. موږ غریب یو خو د چا برند کتو ته ټیټ نه ګورو. هر یو ګستاخ ته مو د سر سترګې تلې کېږي. د همت دنګې منارې مو تر اوږو ټیټې دي هرې بلۍ ته د سرونو په پوړی خېږو. د همت دنګې منارې مو تر اوږو ټیټې دي او هرې بلۍ ته د سرونو په پوړی خېږو. خلک زموږ د تندو کرښو ته ښه نه ګوري خو دومره بد نه یو دا مخونه مو غربت تور کړي. خلک زموږ د تندو کرښو ته ښه نه ګوري خو دومره بد نه یو دا مخونه مو غربت تور کړي. که د انصاف ترازو ولګېدو ټول شروع شو دا به ثابته شي چې موږ منپسند خلک یو. که د انصاف ترازو ولګېدو ټول شروع شو دا به ثابته شي چې موږ منپسند خلک یو. څو ظلمو خلکو د تنقید په نوم ګریوان شکولی ورداشت کوی شو موږ ته خدای ارت سینې راکړي. که اجازت وي نو زه هم دوه درې تنقیده لرم. امید کوم چې د تندو کرښه مو ګونجې نه شي چې د شرابو په بوتل باندې د چا بهر وي بند یې کړي دا هم انساني تخلیق ته زیان رسوي. چې د شرابو په بوتل باندې د چا مهر وي بند یې کړي دا هم انساني تخلیق ته زیان رسوي. او زه د مذهب په ارتباط خبره نه کوم دا اثبات شوي چې زنانه مرضونه جوړ شول. که چا د خپل وایټمي بټۍ پلان خنثی کړ که چا د خپل وایټمي بټۍ پلان خنثی کړ موږ حاضر شو ټوپک ورته په ځمکه کېږدو. اوس د همت د مناورو سیورو ته ډډه یو چې توکل په خدای چې زموږ وینې به رنګ کله راوړي خپله به دوه توکه شي وبچوي رڼا به راکړي. موږ سحر په نښه کړی د سپېدو لمنې ته په تیاره کې د بلال غږونه اورو. نورې به غونډې شي که خیر د تیارو لمنې نورې به غونډې شي که خیر د تیارو لمنې. د غوږنو به هم مننه خوشحال اوسئ. له منبره تر مرچله تر چناره ما خپل نزاکت مراعات کې قاري صاحب د منبره تر مرچله تر چناره څه شوې څه شولې د تورې حجرې یاره وا په خړو خاورو ناسته قلندره سر راپورته کړه یو ځل ملا عمره. له منبره تر مرچله تر چناره څه شوې څه شولې د تورې حجرې یاره وا په خړو خاورو ناسته قلندره سر راپورته کړه یو ځل ملا عمره. خلک وایي خط او بریت او لاس پکار دی. خلک وایي خط او بریت او لاس پکار دی. استا یعقوب د هیواد لوی سپه سالار دی. سلامونه ارواښاد جلال الدینه
سلامونه ارواخات جلال الدین هیر بنی بدرودینه تر سنگینه لزرمته تر خروار لار عطرنگه لزرمته تر خروار لار عطرنگه شاهی کوټه د منصور په وینو رنګه لزرمته تر خروار لار عطرنگه شاهی کوټه د منصور په وینو رنګه د قومونو او د خیلونو په نوم قهر من خوړلي د تاریخ تیر کړي زهر متقي صاحب د قومونو د خیلونو په نوم قهر من خوړلي د تاریخ تیر کړي زهر نه اندړ یم نه نورزی یم نه اڅک یم نه غلجي نه درانې نه د کوګک یم د قومونو استاذین د قومونو د خیلونو په نوم قهر من خوړلي د تاریخ تیر کړي زهر نه اندړ یم نه نورزی یم نه اڅک یم نه غلجي نه درانې نه د کوګک یم نه منګل شي نه وردګ او نه غوریان شي څوک به ونه غولوي بیا هوښیاران شي نه اصافیو نه شینواري نه مومند ټول قومونه د یوې ونې پیوند یو په سینه بهادره ږدم درته خپله کشمیر خانه اتاګله اولګله کتبي ورپسې ګورم نادرک دي قاني صاحب کتبي ورپسې ګورم نادرک دي د برجان او د عدالله قبرونه ورک دي کتبي ورپسې ګورم نادرک دي د برجان او د عدالله قبرونه ورک دي رانه ورکې په هر لور درپسې لاړم وا پښتون ملا عمره بیا دې غواړم رانه ورکې په هر لور درپسې لاړم وا پښتون ملا عمره بیا دې غواړم ستا نشتون کې د کابل کیسه اوږده شوه ستا نشتون کې د کابل کیسه اوږده شوه د ملا نه د انصاف تله کږه شوه دا به څه کېږي واړه او څوک زاړه دي ځینې ځینې ګونګیان او څوک کاڼه دي وا زما د پلار مې نیکه میراثه کوره زه په شته ورونو کې ناسته یم بې وروره د زړه زوره کموم دي پیغلتوبه زړوم دي ما بېګا یو خوب لیده چې سر مې بایلود ما د کوز نارې وهلې بر مې بایلود سر خوړلی بې لارې په لار شه اللهو للې للو شه په قلار شه خو خبردار شئ بیا خامار درته پرشیږي په رګونو کې د خوړ اوبه بهیږي خبردار شئ بیا خامار درته پرشیږي په رګونو کې د خوړ اوبه بهیږي هره لومه هر یو دام د دې خامار دی حملاور په هر یو کلي په هر ښار دی زه پاچا یمه ملنګ اخلمه داسې زه د زړونو نه کلنګ اخلمه ذاتې زه د زړونو نه کلنګ اخلمه داسې ډېر ښایسته ډېر ښکلی